درنو لیدونکو السلام علیکم د پاکستانی طالبانو تازه خبرداري پاکستان ته پاکستانی طالبان وای زموږ اویا زره جنگیالي چمتو دي چې پاکستان کې بریدونه وکړي تحریک پاکستان طالبان یو ځل بیا پاکستان حکومت ته خبرداري ورکړي چې د دې اویا زره جنگیالي پر پاکستانی لوري بریدونه ته چمتو شوي دي دا د غډلې ویان د وی خبر پاڼې په خبرولو سره ویلي چې دوی بعد غیر اسلامی حکومت پاکستان پر وړاندې خپل جهاد ته دوام ورکوي خبر پانه کې ویل شوی چې دوی هم غواړي په پاکستان کې د افغانستان په سیر اسلامی او شرعي نظام نافذ کړي دا په داسې حال کې ده چې د غډلې سمو د وړاندې دا هم ویلي و چې جرد با د افغانستان مقبوضه سیمه له پاکستانی فوجیانو څخه پاکی کړي افغانستان د طالبانو له واک تر رسیدو سره سم تحریک طالبان پاکستان هم په دغه هیواد کې خپل تحرکات ډیر کړي او هر ورځ له مختلفو سیمو د امنیتي پیښو راپورونه ورکول کیږي دا پاکستان حکومت چارواکو هم بار بار ویلي چې هیواد د امنیتي پیښو ډیروالی اندېښنې زیږولې دي بل خوای وی ترکی موسسې له افغانستان سره د سلطنه اصلاح شوي تخم مرسته کړې کرنې وزارت ویلي چې AAH په نامو ایوی ترکی موسسې له افغانستان سره د غنمو د سل میټریک ټنه اصلاح شوي تخم مرسته کړې ده د یاد وزارت په خبره ټاکل شوی دا مرسته تر یوې میاشتې پورې افغانستان ته راورسیږي او پر بزګرانو وویشل شي د کرنې وزارت د معلوماتو له مخې د دې مرستې ژمنه د یادې موسسې مسؤول د دغه وزارت له سرپرست عبدالرحمن راشد او مرستیال سره په لیدنه کې کړې ده راشد یاد لیدنه کې د AAH موسسې په ګډون ټولو موسسو او مرستندویو بنسټونو د هغوی د امنیت ډاډ ورکړی دی او زیاته کړې ده چې ټولې موسسې کولی شي خپلې پروژې په پوره ډاډ سره پلي کړي لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي کومه دا ویډیو خوښه ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ تر بیا ښه وخت